کال مخکم مودې تیرو ویډیو جوړه کړی و خو آج اصلي وو کوور غزو باندې په چنجنه چې وته یی چمنجنه پال یار دا ځل دې مونږ کوشش تای راوونیو دوه توی یار باندې د شین کمر چې کوس نه روتیر شو و ډیره خپل سینری و ډیره خپل لوکیشن شوې دي مجبورن زه هم په ډټسن کې ورسته پکې نوستو مجبور شوم دا وخت کې موږ د زوبدین علاقو نه تیریږو بلکې یوم دلتا دا تو سوکو رو دا ویرې دلې دا سینری بیخي به مثال خوبصورتی دو وریزه بارون وختي وشو مو په مخ کې ویډیو کې هم د تیرو په باره کې دا ویلي وو چې د موږ دا هغه بدقسمته الوکي دي چې د دغو دا ښایست کته وګورې د دنیا د ډېرو ملکونو نه ښکلی دی خو دا له هغه توجه نه میلاویږي لکه کومه په دنیا کې ښکلیو ځایونو له میلاو شوې دو یا د پاکستان نورو لویو علاقو له میلاو شوې دو لکه مري ګلیات و داسې نور کالام وغیره نو دلته ترقیاتي کورونه خو لږ هم نه دي شوي بلکې خلکو له هغه خپل بنیادي ضروریات هم نه دي میلاو شوي اوس موږ موجوده په زوبدین زخاخیل علاقه کې تیریږو بل یاره مو ډېر شی کلي ولیدل چې ویرون پروته دي تابو شوي دي ډېر سختو حالاتو خراب کړي دي خو بیا داسې وخت رونغلو په دغو خلکو چې دا کلي یې جوړ شي یا بود شي او دا خلکو له هغه خپل تیر چې کوم نقصانونه دي د هغو ازاله ویر کړی شي نو داسې غږ تر نن پیرې چا هم نه اوچت کړی دی و نه چا کوشش کړی دی د دغو خلکو دی نو که ممکنه وي د دغې ویډیو په ذریعه باندې دا غږ کوم واکمنو له رسېدی شي چې د دغو خلکو دا خصوصي غور فکر دا وکړی شي د دغو دا مادات وکړی شي دلته دا ماشومان تاسو په دا روډ وینو لاندې د موږ د دغه ملک مستقبل دی دا په دغو حالاتو کې ستریږي دا موږ د ملک دا اساسه دا ضایع کیږي دا وخت مونږ روان یو دغه لوکینو مادو تختکای شینواله یې ډیر زیات هر ګوټ هر طرف دوره ښایست دی چې یقین وکړه چې د پاکستان په ښکلیو ځایونو کې تیروی یوه ډېره سپیشلي لوکا ده ښه دغه روډ له دوه توی سله ویایي دوه توی نه مطلب یو د ملک دین خیلو نه او یو د کوکی خیلو نه درسی یو کیږي نو دغه زوی له ځکه دوه توی ویایي وایي دغه سړک نومه یا دغې لیارې نومه هم دوه توی کېښول شوې دو په تېره ویډیو کې موږ چې په کومه لیار تللي وو هغه ورګزي وو ورګزو طرف چمنجنه چې ورته ویایي چینجنه ورته بعضې خلک یې په لیار تللي وو دا ځل په دوه توی روغلو او واپسي هم په دوه توی دو د دغ زوی ښایست خو هسې هم ښکلی دی آب و هوا یې ډېره زیاته تازه ده سینریون هم به انتها ښکلی یې څوک چې یو ځل دلته روشي د دغه ماحول د دغ ښایست نه یې زړه نه کېږي واپسي یې تاک موسم اوس هم دلته ډېر یخ دی په نسبت د پېښور چې ډېر ښکلی موسم ورته ویلی شي کو ابو ددل د پمنګ پیری دی چې مونږ داله سوره توجه ورکاو پخپله د مونږ رو تاک دل رو ډیر شي
نو چې مونږ رو شروع شو دا شونته به مازه مازه د مونږ مرګری رو شروع شي هغه نه پاس به بیا نور د خارونو علاقې خلک دلرسي هم دا شونته به د مونږ علاقې معبود شي لکه څنګه بیرې پوستي مری نتیاګلی کالام و ناران دلته به رستورانټ جوړ شي هوټل به جوړ شي خلکو روتاک به وي آمدن ذریعې به جوړ شي دکانونه مارکیټونه به عبود شي و دا خلک به چې کم دی دا به بیا ښار طرف نسی نوکرولا ولته به دو ضرورت نه پیښیږي چې لوړ شي نو ده بله به زوی په زوی د آمدن ذریعې جوړیږي انشاءالله لار بوغ لار ورسېدو دا وخت مونږ په لار بوغ کې یو او روان یو چې د چای په تلاش کې دا نوې لیارې جوړېدو سره فایده ډېره زیاته شوې ده هسه وایي په اووه بجې مونږ حرکت کړی و د حیات آباد نه روغلو را ورسېدو دلته تقریبا 11:30 بجې ټول کورونه مم وکړل الحمدلله چې څه اکټیویټیز په خیر وشول و دا وګورو ایله رڼو دو 6 بجې دي و مونږ واپسي وکړله راون یو بیا پېښور ته را دا د ولی خان مالک کلا د کوکیخیلو مالک و ډیر مشهور و دا کلا زون له یو خپل تاریخ و یوه نومه لري دغه د عطاالله ملک کلا دو دا هم یو درنه نومه وه یو غټ تاریخ لري دا وخت دا لوند تاسو وینو دا د مهربان باد شو کلی دی ککی خیل چې و دا زوی دی ناکې د ملک دین خیل و علاقه ډېره زیاته تبوی دلته هم شوې ده کورونه دا وګورو تاسو دا ګوړی ډېر زیات کلي دي چې تبې شوې دي دلته چمن شین ولای دام زون لا یو ډیر ښکلی لوک لري ناری بابا نه رو تیر شو د پېښور طرف روان یو موسم اوس هم ایله ډېر یخ دی نو دا ځایونه د پېښور ښار سره په ډېره لږه فاصله کې دي دومره نه دي لرې نو د مونږ افریدیانو له په کور دی چې اول شروعات دو کې و دغو ځایونو له رو روان شي و آبود یي دا د زخه خېلو علاقې دي دا هم تاسو کتلی شو دغې علاقې خپل ښایست دی دا کیډیټ کالج شروع دی و د مونږ یو خوږ مرګری عبدالخالق بای شروع کړی دی نو د مونږ دا وودو چې الله تعالی یې په خیر کمپلیټ کا و د دانه داسې کامیابه ویډ کی چې روخی جی چې د ملک و د قوم دو ما اوچاته کی و د دغه قوم خدمات وکړي دا مونږ د مستک بازار نه رو تیر شو سړک اوس هم ټول ماغه شونتې ښه سموت دی دا مستک دوا پولونه تاسو ولیدل یو چې نوی وس جوړ دی یو د انګریز د وخت پول دی اوس په اوکام وته دي مونږ مشاور زوی د اکوخیلو سرې شګې لر ورسېدو تقریبا یوه ګنټه مزال به مونږ لا نور وي حیات آباد